كتاب التهجد باب التهجد بالليل وقوله عز وجل ومن الليل فتهجد به نافلة لك. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا سليمان بن أبي مسلم عن طاووس سمع ابن عباس رضي الله عنهما سمع ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يتهجد قال اللهم لك الحمد. تهجد دار أزداد نره أزداد هذا حرف نهي چیو ٹیم باندے دا غیر دعا متضاد معنی کے دش دیو بل خلاف معنی کے دش خدا دے دا ازدادنا. ابن رمباری رحمہ اللہ پدے مستقل کتاب دے کتاب الازداد عام لغویانم دینا بحث کی اہل لغت ٹول تحجد ہے جیم دال نا بحث کی تحجد مانا دارا چه اذا سحر کلے چه انسان شوگیر کئی ناغی دوئی تحجد او تحجد منی اذا ناما یہ دوا مفہوم دے ایٹ ٹائم کے دیش اس تعین بے تعین بے کولی شیدو موقع مناسبت سرخ کتاب التحجد زجاج وی تحجد تحجد الرجل زجاج مشہور نحوی عالم دے معانی القرآن معنی دا کتاب دے سلور جلد کے بہترین کتاب دے تحجد الرجل اذا سحر چر گئے ہے سرق سحر نہ دے گا ہے او ہے کے فرق کوئے جب مسئلہ سمجھے تحجد الرجل اذا سحر کلج سلیش پرونا کی ناغی تو وہی تحجد او کلے ویلی شی تحجد من اذا ناما یہ دوالا معنی مفاہیم دے دیشتا دے پار بیک تحجد اذا ناما او تحجد اذا سحر ودائے زینو کہ چھ لغت کے داغے اختلاف را گئے اختلاف دا مطلب نہیں جب دیو بل مخالف سزد غندر ہے نہیں استعمالات مختلف سزنو باندے کی تو داغے استعمال کہ شریعت کے کل راشی ناود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا عمل داغے تعین کی یعنی یو دیو سیز لغوی بنیاد دے یو دیو سیز استلاحی بنیاد دے و تحجد خو عربے کے دغی توئی لغت کے دغی توئی لیکن در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل کے داست توئی تفسیر باوردی کے درنگی تفسیر دا عز بن عبدالسلام کے عز بن عبدالسلام اور امام ماوردی دوار علی کی چی حجود اصل کے دا خوب پا مانا دے اور دا تحجد تو مانا دا ترحت النوم ما دا زان خوب اشڑ خوب میرا زان نلرک دا قول دا اسود بن علقمہ دے اور حاجد الحاجدو النائمو یو سڑے ہو دی ناغتم حاجد ہوئی وَإِن صَلَّى لَيْلًا فَهُوَ مُتَحَجِّدٌ او کلے چھ سڑے دشپی موز کئی اور آگا قید تک ختم شو کم چھ عام خلق ہوئی بس مطلق دشپی موز چھ کم دے اغیت اسو ہوئی تحجد و در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثری عمل تب گرو نئے تب تحجد ہوئی او کاغا باز ایک کسانو تا اجازت ورگی چھتا ماسخوتن دملاست نمخ کے تحجدوں کا نپائے بمستہ اعتراض نرازی ولی تحجد وی دا گیتا نا تحجد ویلی شی دشپی موستا
ٹھیک دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بخپل تهجد د شپې په آخر حصہ کې کول ابتدا کې واغی و د کېدل نو سنت هغه دی خدا گنجائش پیدا شو کم چې ابو ذر غفاری رضی الله عنه ہوتا یا بعد نور صحابه کرام ته رسول الله صلی الله علیه وسلم اجازت ورکړو چې تاسو تهجد ماسختن کوی ځکه چې سار تاسو نه شی پاسې دی نو کم سے کم په دې دویم آپشن باندې ہوتا اس عمل پکار دی کړو یعنې تاسو د شپې نه شی پاسې دی درې بجې درې نیمې بجې څلور بجې نه شی پاسې دی نو ماسختن لږ لیټ و دی شی کنه ماسوتن کې خو تهجد کولو کې شرعاً هم گنجائش تر او لغت کې هم گنجائش خوشته کنه او دې وجه نه دې کې سستی مه کوئ تا خو مونږ عوام په دې بیا بیا پوهیږو او تاسو یې پوهیږئ هم په دې دا فرض نه دی نه واجب دی لیکن دا هغه بنیادی عمل دی چې دې شمیر کله مونږ کوو نو زیرو په شان دی دا چې د انسان ښي طرف ته لګی کنه دا هغې وزن ډېریږي د ایک نه چې ته ښي طرف ته صفر ولګې نو څه دې جوړ شي دس دا مستحب عمل دی بې شک لیکن دا ډېر مقبول عمل دی او ډېر ضروري عمل دی نو که سړی بالفرض ماسختن وکړي دا نو د قرآن د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق چې هغه صحابو ته اجازت ورکړی دی کم کسان چې نشي پاسېدی او د عربی لغت په بنیاد باندې مونږه دې ته هم تهجد ویلی شو ځکه تهجد څه ته وایي د شپې مونځ کول قدر ازر د دې نه چې هغه ته د خوب نه مخکې کوي او که د خوب نه رستو کوي دا تعیون چې مونږ کوو نو هغه د سنت په بنیاد کو او چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته اجازت ورکړی دی یعنی د الله د فضل نه د هغه یقین دی نو زمونږ هم د الله د فضل نه یقین دی بیا قرآن مجید سورة الفرقان کی سوئی والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما عباد الرحمن آغا دی چاگی ٹول اشپتی رئی پائے کہ یبیتون لربهم اشپتی رول لیخ نشپا پا عبادت کے تی رول لیخ او سوال لائے چا تحجد قیام اللیل و تراویح اسی شئر ہے د کم خلک چې جنگ کوي که نه مناظرانه ذهنی دی چا نو هغه دا جدا جدا اعمال دی نو اعمال خو جدا جدا دی خو ټول شپې کولی شي کدا قیام اللیل وي او کدا تهجد وي او کدا تراویح وي دا ټول شپې کېږي او د شپې مونځ خو ټول دی په دې باندې مونږ خو چار سو وایي زموږ نه مني خلک شان ورشاہ کشمیری رحمہ اللہ دے کتاب التہجد بالکل دے ابتدا کی لکھی دویم جلد راغ فیض الباری صفحہ 549 دے وئی چے وعلم ان التفاعل ہا ہونا للتجنب بمانا ازالت الحجود تحقیق دے دو باب تفاعل چے کندے تہجد باب تفاعل دے اور دا دلتے کہ تجنب دا پار استعمالی کی تو باب تفاعل یو خاصہ سے شرے تجنب زان ڈڈتا کول بمانے ازالت الحجود حجود پر خودل یعنی خوب پر خودل بیاوی چی قائل علماء ان اسم التحجد لا یصدق الا بعد الحجود قال العلماء علماء وی ابن فارس لکری دی چی صلاة اللیل تم تحجد وی ہم عالم نے کرا دا علماء و اقوال ہوئی یعنی یو سڑے د شپې مونځ کوي د فرض مونځ نه علاوه دا تهجد دی دیم دا علماء و اقوال پیش کوي بس ٹھیک ده څوک دا وایي څوک هغه وایي فلا یطلق علی صلاة اللیل قبل الحجود د دې وجه نه دې استعمال وا هغه ځای کې کیږي چې کله سړی لږ خوب کړي او هغې نرستو یې مونځ کړي لغت لحاظ سره خو نه البته مونږ ترجیح سنت لورگو لغت پر لحاظ نہ لغت کے خو موجب مقاییس اللغت کے ابن فارس واضح لکھ لی چہ صلاۃ اللیل چکم دے اگے تو وہی تہجد قطع نظر دس قید نہ
دا مونږ چې تهجد وایو سنت مطابق هغه د خوب نه وروسته دي هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عمل دوام نه پته لګي خو دی بل ته خو هغه تهجد ویلی بیا وروسته دی په دې بحث کوي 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 نو آخر کې دی لیکي په صفحه 567 باندې نور باز خو بیا کو خو دی وایي چې یو باب دی امام بخاری شپاړسم باب دی باب قیام النبی صلی اللہ علیہ وسلم باللیل فی رمضان وغیرہ هغې باب کې دی لیکي قال عامة العلماء ان التراویح وصلاۃ اللیل نوعان مختلفان عام خلق دا وایي چې دا جدا عام دغه دی والمختار عندي انهما واحد والمختار عندي انهما واحد زما پنیز بانے مختار پسندیدہ قول لائے چدا تشپی مز دے بس کتورتا تراویح وے او کتورتا صلاۃ اللیل وے او کتورتا قیام اللیل وے دا ٹول دیو مز نم دے وجدا تو وضاحت کی دا کرم و ان اختلافت صفاتہما اگرچہ دوالو صفت طریقہ جدا جدا دا مقدار ام درکاتن جدا دے دے مقدار درکاتن جدا گنی لیکن منز دا یو گنی تراویح قیام اللیل او صلاۃ اللیل تہجد دا شاہ سے یو گنی مدارے سوکھنے ہوئی چدا دا لیدی سورائے دا دادا لیدی سورائے نہ دا دادا شاہ نور شاہ کشمیری مرائے دا حقیقت ہم دا گرے باب التحجد باللیل نو دے اصولی طور تا دا خبر کئی جے اول دا مسلمانانو بنیادی کتاب قرآن مجید دے اخپل مزاج دا شانت جوڑ گیا دا مزاج میں جوڑا ہوئے چی اس لنہ تو تپوس ہو گیا گا تاتے ہوئے چی بیشتی دے اور کلی کلی نو بیاد آگا دینا بھائی حدیث سمجھتا پا دے گیا مطلب دا ہے چی صاحب دا بیشتی دے اور تا دا پیغمبر دا پاس ہے ادا عجیبا عجیبا خلی دی بس سوئی نو وی چی تا چا بھی بیشتی زیور نہیں ملی کنی وی خدا اشتا کہ آغت سو کی استنجا ہو گی وی تا بھئی دا سنو تا کلا پا دیم نا پوے گئی چی بیشتی زیور دناری نو کتاب دے کسنا نو دے دناری نو دے کتاب نم خوا لکا بیشتی زیور و دناری نو کتاب نو دے دا دیر مخ کے ماں پر کمر گئے کہ وہ تقریر کرو او پای کما دے کما صلی تو سلم تو بارک تو رحم تو تر حمد رل کرو نصار دو استادو پر اللہ موسم بدر دیا دو گئے اپلانی دے لکھلے اپلانی دے لکھلے ما ایر سے چلی خدا نال تر بادر سو گلے کو غالے بن داو خیرابا سکول کے ہم سار چاہ رہا تھا نو ما دے کتاب را کے جنتی کالے ہو پہے کے نخی خوا چیدی کی جی دا درود شتا دے استاد محترم مانا اشفا رکھو دا قاضی ایاز ما دا حدیث صحیح نہ دے اور اس تو حالات داغی جدا ہو بیا گا نا بے تردید کو خواول پدے ما دا رکھو بحثو شو بیا ما چھو کہ تل نمائے چھے بیشتی زی اور خو اردو کے دے او کتاب لکھلے دے آگا تو ذرا رہو دا پارا جنتی کالے ہو پختو چاہ کرلے دا نا او بگو چھے اصل کتاب سرے گا نا دا زمونږ پخوانه ذهن دا چې اصل شی څه دی نو لایبریریان نوم زم ومنه ما بیشتی زیور وکوت نه پای کې د جنازې ځای ته لاړل هلته یې لیکلي وو چې چونکې جنازې مونږ که زنانه وکړي څه ګناه خو نه دی خو زمونږ علاقو کې زنانه د جنازې مونځ نه کوي نو لہذا مونږ د جنازې څه مسله نه بیانو دا ټول د جنازې احکام مسائل طریقې په بشت زیور کې نشته البته په جنتی کالی کې شته ترجمو دغه حال یې په دې تراجمو یقین مه کوی اسو کاکا خیلو باندې خو هېر دی زما یو مکتوب کې راغې ذکر شته دی منتخب علمی مکاتیب کې ما راغې تذکره کړې ده نوم خو مې نه دی اغستې د خپل استاد وبارکه ذکر مې کړې سه اشارات مې کړې دي تحقیق بس ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم ظالم مزاج تحقیقی جوڑ گئے دوبارہ کے
باب التهجد بالليل وقولي عز وجل ومن الليل فتهجد به نافلة لك. تهجد دشپے او دا وینا چې دشپے تهجد کوا دا ستاره پارا نافلہ ده. نافلہ کله احساس ته وي نافلة لك دا ستاره پارا یو عزت ده. او چا دا نافلہ معنی خصوصیت کړی موږ چې ورته څه وایو خصائص النبی صلی اللہ علیہ وسلم من خصیصۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم. او بعض ضعیف اقوال کے داری چدا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرض ہو دا دلیل غواڑی دلیل بے دلیل میں لگیا دی کتاب کے کتاب التہجد کے منگتدا خی حدثنا علی بن عبداللہ دا علی بن عبداللہ چکم دے دار امام بخاری استاد دے علی بن عبداللہ تو امام بخاری استادان مانے ماس بنیادی کار کر دے تا تقریباً سو دو سو اٹھتر صفحے شوے خدا لا رف دے گا نا ماسر خپل زان دا پارا محفوظ کے چرے کسڑے پڑوان نے کار کئی چاہ خاکہ موجود ہی دا علی بن عبداللہ جے کم دے رہتا منگا علی ابن المدینی وایو علی ابن المدینی علی بن عبداللہ بن جعفر دن لگ بحث کو او باس تے پدے وجہ کو چکم خلق پہ امام بخاری اعتراضات کئی پے کے اعتراض پدہم دے چدا علی بن عبداللہ بن جعفر چکم دے دا خو ضعیف راوی دے امام بخاری دا دنا ولی حدیث نقل کر دے علی بن عبداللہ علی بن عبداللہ بن جعفر بن نجیح بن بکر بن سعد السعدی ابو الحسن ابن المدینی علی ابن المدینی ورتو او دا سڑے جے دا بارے کہ بھائی امام بخاری فرمائل مستصغرت نفسی عند احد الا عند علی ابن المدینی ما تباخ پل زان دا چامخ کے ورکوٹ نخ کار کے لوی سڑی سوچ کھلوی ہی کنا لوی علامہ دے ناغا ارسم الوی عالم جی داغ مخ کی کینہ خوب زان اٹھڑو گے نخ کاری البتہ علی ابن المدینی مخ کی غماتا تزان دے رڑو گے کاری زکا آغا ماہر دے دے علل الحدیث تا حدیث تش الفاظ آغاز دا کول ٹک دے ضروری دی خدا حدیث دا قبولیت او دا عدم قبولیت علت معلوم اول دا نیم علم دے گورے نیم علم آغا دا اسناد معلوم اول دی اور نیم علم بیا دا حدیث علت معلوم اول دی محدثین قول لگا دے زمونگا علاقوں کے داشے نشتر ہے سند خود ہوگ پیجنے نا کار سوک پکی ویدا پا مشکات گیری گلے غلط تیسا دارا جاہلانو خبر ہی اور دام سوک نوی چی دا حدیث فقاحت سرے پوئے سر دا متن دا قبل اولو سا علت تے دا نقبل اولو سا علت تے دا خبر ہم سوک نوی بتایا ترجمہ کے ہو ترجمہ کے بیا گوری زما دا مذہب تائید پا کم حدیث کے دے ہو دا بلچہ دا مذہب تردید پا کم حدیث کے تو ویدا مذہبونا مخ کی دے و حدیث رس تو راغلے دا ظلم منگا کو حدیث سر حدیث صحیح تحقیق ہوگا صحیح دے قبولے گا مذہب سر برس تو گورو نہیں صحیح تو کستا دا مذہبی ہوگا دبل مذہبی پرے گا دا بس دغه نرستو مونږ په حدیث باندې پوه شو چې حدیث څه شی دی با الفاظ دیگر مونږ علاقو کې خدمت د فقه کیږي د حدیث نه کیږي د حدیث خدمت پکار دی تا مونږ نه جزای په ځای کم چغه روزي اوس خلق خداوی چې کالجونو والا یونیورسټو والا دا چل گئی او غیر کار حدیث کوي نو اس ما سے کسان دا وای چې دا ستاسو مدرسو رقم فارغ شو دا خو تیسره بس کوي آیا مفتی صاحب ما ته وویل چې دا چې د ده کتابونه یې کتلي دي نو ما یې تا اوسله ناست تا بیا مدرسې بندې کړه یعنې د درس نظامی فاضل دی هغه د پرویز کتاب وکړه تو بېلارې شو ولې بېلارې شو خو تا حدیث صحیح خول نه لږه که تا حدیث صحیح خولې نو هغه ته به جواب معلوم وی تاسو خو مذهب کې نه نوتی یې بس د یو تایید کوي او بل لې را بغوی کتاب دا حدیث فهم حاصل کرو دا شے بنائی
دا علی بن المدینی ډیر وسړی دی لیکن په دې باندې ضعف دار دی ضعف خبره چې حافظ عقیلی امام عقیلی لیکلی دی خپل ازواف الکبیر کې جلد 3 صفحه 235 کې چې جناح الی ابن دواد والجهمیه یو ابن دواد دی یو ابن داود دی ابن دواد ابن دواد هغه سړی و چې هغه د فتنه خلق قرآن د پاره دلائل بجمع کول فتنه خلق قرآن کې یعنی قرآن مخلوق دی نعوذ باللہ من ذلک دار جہمیو او دارنګ د معتزله یو رائے وخ د فتنه خلق قرآن کې ډیر خلق غریبان خراب شول ولی بادشاہ ظلم دا کړو چې امام محمد غوند سړی هغه ټکول په دیوان غالبا 81-82 دورې هغه والے ننډې یو ضعیف انسان چې ته دومره وهې دغه به څه حالی ابن تیمیہ رحم الله یو ځای لیکلی دی چې دوه کسان داسې دي چې هغې د امت کشتۍ چې کوم دا ډوبېدو نه بچ کړې ده یو چې کله فتنه د ارتداد جوړه شوه د ابوبکر صدیق زمانه کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه وروسته نو صدیق یو داسې سړی و چې هغه هغې ته ملا وتړله د مخالفت پروا یې ونه کړله او هر څه یې خپل منطقي انجام ته ورسول مرتدین یې هم برابر کړل ختم یې کړل زکات نه ورکوونکي هم برابر کړل او چا چې نبوت دعوی کړی هغه هم برابر کړل د صحابه د اختلاف څه خیال یې ونه ساته بلکې د خولې نه سختې خبرې ومودلې چې عمر رضی الله عنه ورته ویلي وو چې دا ته څه کوې دې وخت خو فوجونه نشته هغه ورته ویل عمر ورته چې کله بل دین کې ډېر تکړه یې ډېر بزدل شوی اوس دویم هغه سړی چې هغه قوم ټول په دې کې گرفتار شو خاص کر دا اللہ پا صفت دا کلام کے او قرآن دا اللہ کلام دے او کنا دے پا دے کہ معتزلہ اوروانے او کو جہمیہ اوروانے او کو ای خواہ سے بدنام شو دا اس کو اٹول صفات و انکار کہے تا کل صفات الہی نا اس خلق انکار کہے زان باینور سادر را چول دی کہ منگ پلانی ہو منگ پلانی ہو خدا دی دا جہمیہ و پیداوار تو دی قرآن دا اللہ کلام و نگنو اگے تے مخلوق ہوئے دا اگے خلاف چکم دے ملا مضبوط کرے وا امام احمد بن محمد بن حنبل امام احمد بن حنبل چورتا وایو او بیا اگے لکی چا غتا دا اگے نرست خلقو امام اہل سنت ہوئے او غلا ایک درے چا غتا امام اہل سنت ہوئے لیش اس خود بدعت و لمبرداری غتا امام اہل سنت ہوئے زموږ دې سدای کې دا چل دی پاکستان کې د بدعي عقیدې پیداوار به کړي او هغه ته به امام اهل سنت وایي خلک امام اهل سنت هغه و چې هغه ډنډې وخوړلې وهلې وخوړل تکلیف یې تیر کړو او د هغه یو جمله به وه چې ما ته د قرآن مجید یو آیت راوړی یا یو حدیث ما ته پیش کړې چې پای کې قرآن ته د الله کلام نه ویلی بلکې مخلوق یې ورته ویلي نو زه به خپل ستاسو خبره ومنم معمول او هارون دا د دې فتنه بانیان مبانیان وو دي ډېر وانه کړو نو په دغه زمانه کې قرآن مجید اجازت ورکړی دی د خپل وجود د بچ کولو لپاره چې انسان په خولې باندې کلمه د کفر وایي وقلبه مطمئن بالایمان قرآن کې څه اجازت کړه کې نشته وګه دا اجازت په کفر کې شته او په طلاقو کې نشته یو سړی مکراه شو غلی چا هغه طلاق ورکړل د دې سره به څه کوې صحیح قیاس څه وایي د امام مالک څه قول دی امام محمد څه قول دی دا مسائل دي دا پټي خلک په دې هنګامې کېږي که نه سوال لای چې یو سړی د کفر کلمه په خولې ووایي وقلبو مطمئن بالایمان دا سړی کافر نه دی او چې کله یو سړی تا مکراه کړه او طلاق یې ورکړل بدلته بار څه خراب شي اوس چې کومو کسانو باندې اکراه وکړی شوه په هغې زمانه کې د فتنه د خلق قرآن زمانه کې نو په هغې کې ډېر شی محدثینو
د مرګ نه د بچ کېدلو لپاره د خلق قرآن قول وکړو. غلط یې وکړه که ښه وکړل په جواز یې عمل وکړو نو ګناه یې وکړو. چې الله او رسول ورته اجازت ورکړی دی چې کله ستا زړه کې اطمینان په توحید موجود دی نو که ته کلمه د کفر په خولې ووایې څه فرق نه غورځي چې ستا وجود ته خطره ده. نو پایه کسانو کې یو علی بن عبدالله بن جعفر هم دی، علی ابن المدینی، دا هغه سړی دی. او اعتراض په دا اصل کې دغه دی، او دا اعتراض په ده دی که په الله دی؟ دا ډېر ښکلی عقل دی. پکې الله هغه لی اجازت ورکړی دی چې یو سړی د هغه په زړه کې توحید موجود دی، د الله په کل صفات و ایمان موجود دی، او هغه ته یو داسې مسله راغله نو دی آیا کلمه د کفر په خپله خولې ویلی شي چې کله زړه کې اطمینان موجود وي؟ نو قرآن اجازت ورکوي، الا من اکرها و قلبه مطمئن بالایمان، هغه ته اجازت ورکړی دی. البته هغه څوک شرح صدره چې هغه خپل سینه د کفر لپاره کله وکړي نو هغه کافر کیږي. بیا د امام احمد رائے دا ده چې کومو کسانو تقیتن یعنی د خپل ځان د بچ کولو دپاره کرهن جبرن دغه خلق قرآن کې هغوی شریک شوي دي، نو امام احمد به د هغې نه بیا حدیث نه اخست. هغه ته به هغه متروک وی دا جل هو تعدیل لا دومره اسان کار نه یې څومره چې خلک وي چې کتاب راولې ورته ګوره خو دا متروک دی او دا داسې دا داسې دې سړي ته هغه متروک لیږي دا متروک دی. دا رائے صرف د امام احمد بن محمد بن حنبل الله په دې باندې ما د اتوار کلاسونو کې کافی کار کړی دی، کافی ډېر شی مې لیکلي، ډېر شی بې شمېره محدثین چې امام احمد هغې ته متروک وایي نه موږ معلوم کړي دا الله په فضل ګڼ کسان دي، 70-72 کسان نو سوا دي. هغه ائمت الهدا دي، ائمه د قرآن و حدیث دي، لیکن هغې د خپل وجود د بچ کولو لپاره د الله رب العزت د حکم نه فایده اخیستې ده او په خوله باندې هغې دغه شیخ ښکاره کړی ده. لیکن چې کله فتنه فرو شوه، ختم شوه، هارون دی مامون دی ختم شو، نو دې خلکو بیا اعلان وکړ چې موږ د خلق قرآن قائل نه یو. د دې وجه نه محدثین د هغې نه بیا اخیستل گئی، لیکن د امام احمد خبره په دې کې د ټول نه مختلف ده، په دې رائے کې هغه منفرد دی. لہذا جمهور خلاف د هغه قول لا خاص کر هغه متروکین چې هغه په فتنه کې پریښې دي د هغه قول لا څوک ترجیح نه ورکوي. د باندې اصل خبره دغه ده، دا زمونږ علی ابن المدینی چې دی د فتنه خلق قرآن کې په دغه طریقه ملوث شوی دی. عقیلی دا وایي چې جناح الی ابن دواد، دا چې دا تفصیل مانوی کرتا ورته پوهېږم ناړو چې دی کوک شه ابن دواد ته څنګه کوک شو. دا موږ زور اچو خلقو باندې کړه، پخوا ډېر عجیب و غریب کارو. د ائمو دا قول دی چې هر هغه سړی چې هغه د کتاب نه سبق زده کړي نه به سبق نه زده کړي. یو سړی چې بی استاد سبق وایي که نه کتاب نه زده کړي مطالعه به ډېر وي نو داسې اعتبار نشته، یو څه وایي نو. حدیث بالخصوص داسې کسان نه ویل بګاري چې هغې واقعي حدیث ویلي او بیا پوهېږي. بیا هغه لیکي چې و حدیثه مستقیم ها جناح الی ابن دواد والجهمیہ و حدیثه مستقیم، یعنی بدعتی ورته وایي خو بیا وایي حدیث سره صحیح دی ان شاء الله تعالی. دا یو قسم دی ته چونګار لګول وایي، چونګار یې پہ لګول، لیکن دا محدثین پروا نه کوي. د چا حافظ ذهبی رحمہ اللہ تو عقیلی پا دے قول بائیں لکھ دی چ افما لکا عقل یا عقیلی، عقیلی دا کے عقل نشتا اصو ہے تو اتدری فی من تتکلم، طاقتلی چا بارکی دا خبر رکے کان نکلا تدری ان کل واحد من ہاولائے
اوثق منك بطبقات. تا کم کس چې تیارې دا خو ستا نه سو درجې پورته دی. بل و اوثق من ثقات کثیرین، بلکې د ډېر شی ثقه او نه زیات ثقه دی. نو بیا وایي چې وانا اشتهی ان تعرفنی من هو الثقه. عقیلی مخاطب کړی دی، مهرباني وکړه او ما ته ثقه وښیه، یو داسې ثقه چې اثبت الذي ما غلط ولن فرد بما لا يتاب عليه. یو داسې ثقه وی راته وښیا چې هغه چرته کې منفرد نه وي په یو رایه کې، او یو داسې ثقه راته وښیا چې د هغه چرته غلطي نه شوې. علی بن المدینه نه یو غلطي سوچ شوه چې تا هغه پسې خبرې شروع کړې. مطلب دا ہے چې دا خو د امام بخاری استاد دی. چې امام بخاری چاته ډوګې ماتې کړي د سبق دپاره، نو ستا څه حق دی چې تا هغه پسې خبرې کې. بارکیف دا اعتراض په دې چې کوم راځي دا صحیح نه دی، ځکه چې دی د خپل قول نه د رجوع کړی دی. او بل دا کذب نه دی، دوه خبرې دي. یو سړی دی کذاب وي بالفرض، یو ځای کې دروغ وایي، دوه ځایو کې وایي، یو ځل دا هغه دروغ ثابت شو، نو که دی بیا هزار بار اعلان کوي چې ما توبه کړې ده او زه دروغ نه وایم، نو په ده باندې محدثین اعتماد نه کوي. څه بدلېږي چې دا هم دروغ وي؟ دا نه چې زیاته کوي، خو ممکن ده چې دا هم دی دروغ وایي. دا توبې اعلان چې کوي ممکن ده چې دا دروغ وایي. د کذب معامله جدا ده، د خطا معامله جدا ده. خطا کېږي هر څوک. دد استاد دی قال حدثنا سفیان، سفیان ابن عیینه. ایک سو 98 ہجری کو وفات. حدثنا سلیمان ابن ابی مسلم، دد وفات نه معلوم. عن طاووس، طاووس هم وایي او طاووس هم وایي. دا کله یو و سره لیکلی شي او کله دوه وګونو سره لیکلی شي. عربی کې دواړه قسمه لیکل کیږي. موږ د پاره پښتو لفظ ټیک دی تاوس، مرغۍ ده کنه؟ تاوس مرغۍ ده، او دا له صحابه کرامو شاګرد دی. نو که دا نوم غلط وي نو پکار ده چې صحابه بدل کړی. خو اکثر خلکو د تاوس چې راهي د خپل کلي یو کیسه کوم، دلته و تاوس اوسېده اگر جاڑے ہوا نئے نئے لڑی ہو خل کو سر نا واپس چرا گا نماتے اس طرح دریاب جوڑوں یہ ٹور دنیا کے لیے گردوں نہ سے تے ہو جائے کہ خامہ خاں ناستے نہ مارتے میں مار تخپل نم تاؤس واغس او پاگے تک سر شو ودانوں کو غلط تیرا ہو مالش وہ لما ہو بدل کر دے زمان اس عبداللہ دے نمار دے اسنگ عالمان شیخ الحدیثان دی میں ٹکے نہ دے تاوس خلوے تابعی دی او چاہے نم غلط ہو نہ پکار دہ چ صحاب کراؤں بدل کڑے چ صحابہ نہ دے بدل کڑے نہ مطلب دا ہے چ دانم صحیح دے او داتے جی کے مستاذہ نہ دے نہ اگی طرح دے سو درک نشتا نہ برائے نام خلق دے بس خلق پتہ کہ بانے خوشحالی کی جی کتاب ورسرا دے او کتاب گوری پوئی گی پہ سمرا یو حرف خانی یو حرف سشے دے دانی حرف خان ہر سو کی وہ حرف دان ڈیر کم خلق کتاب بڑے خلق گوری لیکن پوئی کی سمرا نہ زان لخلگی تاؤس دا سے غلط نم نہ رہے اور دیر وجہ دارا چاہے عرب خو صحرا کے پاتے گیدل کا نا وہ چاہے معشوم موش نہ گیر جا پے چاہیے کہ سو نو بسا نو نے ویکے ہودن نو کل دا سالب دے داش حمار دے ودا اسد دے فلانے دے فلانے دے فلانے بس اخپل ماحول تخلق گوری کا زمونږ ماحول کې ټی وی ګان دی اوس خو بګې دا بل شی دی بس پی باندې بلا سیزونه راځي یو داسې نوم بلا شي چې عربی کې بے وزن جوکړې تا ته ودې دي مانا سره دا اکثر یهودیان دی را نمونه عرب ټول مسلمانان خو نه دي که ټول مسلمانان دي اسرائیل موجوده بنی اسرائیل دی دي عربي وي که څه شی وي عربي وي هغې شرک مخوري زمونږ دا خلک نه پوهېږي دی چې عربي وي او مسلمان یې دا بالکل آشان دا والا چې پښتو وي نه مسلمان یې
هر پختون خو مسلمان نه هر عربي مسلمان نه نه ای باندې میخي ده کې بتا بس کړی دا سمانه ده دا سمانه ده بیس مانانه ده ته صحابيات مونږ کړه ده س امهات المؤمنين مونږ کړه چې دا نمونه زموږ په میاس کې تازه ای او مونږ د خپل تاریخ سره وابسته یو جوړو یو دا جهلم د خلکو لره کې چې دا زمانم دې تا ولې کې خو زبستا خپل نوم دې فلان فلان جهل ده ته رسول الله صلی الله علیه وسلم د والد صاحب څه نوم ده عبد الله زوی عبد الله شته کې نشته مستا او نبی بدل ده نبی چې کوم تعلیمات دي نه کې خدا کې نشته چې ما خپل نوم نو وسیلا چې د نیکنوم کې نو خلک وي چې ډېر لوی ګنا شه ابیزتی شوی دا چې ابیزتی وي نه دا پیغمبر کړی ده بیا ته هي دعوی م کوي چې لقد قالکم فی رسول الله اسوۃ الحسنہ چې هغه اوس وګڼې نو هغه ټول اقوال افعال هغې خپل کړ طاووس وایي طاووس بن کیسان کاف یې کی لیکلی شي کیسان 104 هجری کې مړ ده سمع ابن عباس رضی اللہ عنہما اگر حدیث اور دلو دچانا دا ابن عباس حبر الامہ 67 ہجری قال کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام من اللیل یتحجد نن ستاس منے فریضہ دا چہ دا دعا دے کے دا بس دکے اسی اور علماء کہے دا حدیث دا بس دکے اور چہ پاسے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ خپل گیا هغې چې وپاسېدل بار بر ووتل نو اول به اسمان ته وکتل او ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب هغه ځای کې فوز عظیم پورې وایي د سورۃ آل عمران آیتونه دا سنت عمل دی اسمان ته به وتل کتل که کټ کې دې ووی که نه بره دې وګورې دا و دیر روزه که اس باترومونه باترومونه هر څه دن نه دي که نه بار کې سنت دغه دي چې بره به یې وکتل او بیا به یې دغه وویل چې ان فی خلق السماوات والارض یو اودس پسې اسمان ته بره کتل دي هغه ثابت نه دي دا یو فرقه ده الله دې ته هدایت وکړي دې سره د عوام ډېر ګرځي را ګرځي د دې چې څه کوي نه ټول خلک کوي بیا دې چې هغه کلمه ووایي نو بیا یو ګوته پورته کړي بره بره به ګوري په دې کې نه ګوته پورته کول شته او نه دې کې بره کتل شته احکام دعا کې یا اسکار کې وګوره هلته ما په دې تفصیلي بحث کړی ناجایز کار نه دي کول پکار دا بس ده کې او دې مفهوم باندې هم ځان پوه کوي چې زه څه وایم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې اذا قام الليل يتهجد تهجد لو پاسې فرمایل وي اللهم لك الحمد دا بالکل توحید بس ده کې توحید څه شی دی الله حمد یوازې ستا لپاره دی حمد کوم چې مونږ قرآن کې تعریف کوو د خدای ټول صفتونه د الوهیت ټول صفات الله له ګڼل دې ته حمد وایي انت قیم السماوات والارض ومن فیهن قیم قیام انتظام کوونکی مطلب دار زم په دې خلکو کې داخل یم ته زما هم قیم صوفیا یو استلال افلان کې جره قیوم د دې علاقې قیوم په نه لګي دا کوم تصوف ده په نه بو یو قیوم خدا الله غ صفت ته چې قران کې اوزل راغله ده الحي القيوم قائمم د الله صفت ته قائمم بالقسط او کله حدیث کې راځي دا قیوم په دې لیکه و انت قیام السماوات والارض قیم او قیام دوړ ویل شي صحیح حدیث کے صحیح طریق کے راضی آغازات چی اگر چاہتا محتاج نہ رہے ٹول خلق دا اگر وجود تا محتاج دے اگر تا قیم ہوئے اس ابن القیم خو اضافت سروے لیشی گا نا ابن القیم اگر قیم ہو منتظم ہو دیو جماعت قیم المسجد اگر اضافت لرکڑے ابن القیم انت قیم السماوات والارض دا پسول آردی دا دے قیم تے اجرل دے شرک ختمی چیرا سوکشتر ہے دا آگا دے وجہ زمک آسمان اولار دی نا نا دا جی سوکی آگا قیم دے
أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن آغسوك چپدی کی دی ولک الحمد لکا ملک السماوات والأرض دوبارہ وی ولک الحمد ولی مخ کے سرے صفات جدا ول أنت قيم السماوات او دلتا کی وی لکا الحمد لکا ملک السماوات یعنی یو سیز پا تخلیق کم تا محتاج دے او آغا پا بقا کے هم تا محتاج دے ذکا حمد بدل ہوئی لك الحمد لك ملك السماوات والارض ومن فيهن تزمكه و داسمان اختیار تاسر دے واغ سوک چ پدی کری ولك الحمد انت نور السماوات والارض نور خو یا صفت الہیہ و گنا لك الله نور السماوات والارض بس ٹھیک نا اللہ نور دے گا سنگ جداغ نور صفاتی داران کے داغ دغ صفت دے داغ اسم دے یا نور بعد خلق بمانے منور ہوئی بمانے منور تا نور دا آسمانو و دزمکو ولک الحمد انت ملک السماوات والارض مخیوی لک ملک السماوات دلتوی انت لک الحمد انت ملک السماوات والارض اختیار ستارخ ولك الحمد أنت الحق حم تعالى پار دے ذكا جتا حقیق ستا وجود بر حق دے طول وجودنا پا پیدائش کے تاتا محتاج دی ذكا اللہ تا حق ویخ قرآن خوئی کہنا ما دونہو ما اللہ نے جسو سیواری نصری باطل لی یعنی بیکار دی ووعدک الحق ستا لوز رشتی نے دے ولقاؤك حق او تاسر ملاقات حق ده رؤيت باري تعالى حق ده بادل تاكم چه تاويلات کی لگیا دي کانا ظالمان دل وظالم دي لقاؤك حق ستا ملاقات حق ده وقولك حق ستا قول قرآن رشتی نه ده والجنة حق والنار حق جنتم حق ده ایمان دے زمان نارم حق دے والنبیون حق انبیاهم حق دی طول حق دین و محمد حق محمد صلی اللہ علیہ وسلم هم حق دے تا جدا ولی ذکر کئی ولی نبی نہ دے دے نبی دے لیکن امتیاز ورت حاصل دے تلکا الرسل فضلنا بعضهم على بعض دا فضیلت په بنیاد باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ذکر ځان لګی وساعت حق قیامت چې کوم دی دا رښتینه ده اللهم لك اسلمت وبك امنت وعليك توكلت واليك انبت وبك خاصمت واليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما اخرت دا چې تنهایی کې ونه معنی درځي کنه بیا وت پاسار په وشي اللهم لك اسلمت نفسي اسلمت اللهم لك اسلمت يا الله ما زانتا تسپار لري دروازه په ابتدا کې اقرار کوي روا زستا حفاظت کې ځان ورکوم او د شپې م چې سملی نه او شپې زرګو یاد وای کنه اللهم اسلمت نفسي اليك اللهم اسلمت نفسي اليك ووجهت وجهي اليك والجات ظهري اليك وفوضت امري اليك رغبه ورهبه اليك نعم مسنون دا دام مسنون دا يعني شپك يوم الله تا محتاج يوم الله تا او دروازه په خپل حفاظت کې تا محتاج اسلمت وبك امنت پتا ما ایمان راول دي يا لك اسلمت دستا فرمان بردارين وبك امنت پتا مې ایمان راول دے وعليك توكلت ځان تا سپارم د باندې خلقو خیال لای چې اسباب او توازن نس پاري اسباب او توازن نس پاري خو اسباب به استعمالي مسلمان سره ځان اسباب او نس پاري اسباب جمع کی یقین پا الله او ساتي اسباب استعمال کی درست استعمال او کی داغه او نتیجه الله ته سپاري ته ته وی توکل وإليك نبت إنابت رجوع توي وإليك نبت زدات رجوع کوم وبك خاصمت بك خاصمت
زه جنگ کوم نستا د پاره کوم څه مطلب توحید د پاره جنگ به کوي سړی اسی خصومتونه جګړې مګړې جایز نه دي لیکن د دین د پاره که خصومت ته څوک ځه خبره رسېږي نه رسېږي نه پیغمبر خبره خصومت ته نه رسول چا رسول ده کفار رسول ده رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مکه مکرمه کې او چرته جنگ کړی مرګو ته صبر تلقین نه کو او د صبر انتها داوا چې دې خپل کلم پرې هوت لال ته مدینه منور ته نو دې ظالمانو هلته هم نه پرې هوت بدر او احد او حنین او فلان او فلان او فلان څومره جنگونه وسره وکړل یو غزا داسې ده چې په هغې کې صحابه کرامو شکست خوړلی نور خو ټولو کې بیا کفار برابر شوي دي دا جګړې چا کولې پیغمبر کولې تنګ آمد بجنګ آمد چې سړی ستا په کور باندې حملو کی او ستا نه ګیر جا پیر تو راته وشي ته به خندق نه کوې نو څه به کوې د پیغمبر هغه ښکاري ورته د کفار ورته نه ښکاري دغې لکه ترجیح ورکوې بیاناتو کې خی خلکو ته چې دې کې پهل چا کړو د بدر جنګ ولې کېدو قرآن مجید خدا فرمائی چې وتودون ان غیر ذات شوکت تکون لکم پیغمبر او صحابه کرام خو تلې دای قافلې د پاره وو چې قافله رو نسی یا قافلې سره سو اسلحه دا اسلحه کم دی وه ابو سفیان رضی الله عنه چې کله کافرو نو دی کوشش کړو په مکه مکرمه کې چنده جمع کړو تجارت ایکلو او پاگه ټول سامان باندې د مسلمانانو خلاف امنیشن جمع کو نو نام نیشن خلک لری کی کنه لری امریکای لری کی مسلمانانو نشي لرکول کدی اسه په یو ملک باندې حملو کی نه بجایز دي خو که مسلمانان په خپل دفاع کې په قافله حمله کی نه ګناه ده تاریخ هو ګورل خاص کر سیرت النبی د مولانا شبلی نعماني ډېر ښه کتاب دی موضوع باندې قتل پکار دی و بیکا خاصم تو مطلب دار ستا لپاره جنگ کوم ستا د دین لپاره جنگ کوم بیکا خاصم تو و الیک حاکم تو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم نو راغله نو خلکو او فیصله چرته وړي کاهن لبے اوڑے گا ترویتی لبے اوڑے ساحر لبے اوڑے اللہ فرمائی رسول اللہ فرمائی الیک حاکم تو اللہ عزت تا فیصل روڑم پتا با فیصل کو فاغفر لی ما قدمت و ما خر تو اخو اللہ بخل دے او بخی ما تاغسو چی ما نمخ کی شوی دی او ما نرستش کی گا اگر نیس نکی گا اگر نگناہون نکی گا ځکه چې هغه نبی دی معصوم دی معصوم دا مطلب چې الله رب العزت د هغې د ګناه نه د بچ کېدو انتظام کړ ګناه غواړي اراده د انبیاو نه که تا ته څه شی ښکاري نو هغه اراده ته نه دی شوی دا د اهل سنت عقیده ده قیم بالفرض نو قرآن مجید ویلی دی انا فتحنا لک فتحا مبینا هلته یې ویلي لیغفر لک الله ما تقدم من ذنبک وما تأخر لیکن دا غی باوجود هغه دا وایي چې ما نه څه شوي نه ما ته معاف کړه دا خو مونږ قرآن کې ښیو ما او بل په دې خو مونږ بلا بحثونه کړلي دي کتابونه لیکلي دي احسان نه مراد خو نافرمایي نه ده که مخالفت کول دی هر سورګیر یې خوشاګل نه کړه چې ته احسان راغی بګیا بس احسان دغه مانه په ظاهر خو احسان نه که نه حکم عدولي خو ده لیکن هغه اراده غواړي کنه نو قرآن چې د هغې کوم وجوه خولي سورة الاعراف کې یو آیت خو نه دی کنه شیطان قسمونه خوړلي دي د الله هم وی غرور او دارنګې هغې ته قسمونه خوړلي دي نسیا کنه نسیان راغی نو دا خو زجران عصا وی خو الله وی نو مخالفتو کو آدم د خپل رب د څه شي دپاره د شیطان دوکه کرا غلو کنه هغه څه ویلو چې تا ته به داسې ملک حاصل شي چې لا تبله
او دا غي د حصول د پاره هغه عصا ویکل الله سو وي فغوا غوا سمجه حرکه او نر سید خپل مقصد ته هغه مقصد سو مقصد یې دا چې د پجنت کې همیشه پاتې شو مقصد خدا هغه دا او دغې د پاره هغه هر څه کړو فغوا نا خپل مقصد ته او نه رسید دا غوایت او عصیان لیدلی په کې بس دا خو صاحب هم لیکلی دي خپلو کتابونو کې او کار بل نشته دی بس زو معانی الفاظ چې راځي نه بیا خامخا وړي د پیغمبرانو د صحابه کرامو خلاف کې بیا هم خلک لګیا وي چې دا ډېر ګستاخ نه دی ولې نه دی ګستاخ دا هغه کتاب ما نه وکتلی کتاب کې ما وکوت بلکل د آخري دوو صورتونو کې دلته واضح لیکلی دی چې سیدنا ابن مسعود رضی اللہ عنہ د دې د قرآنیت نو قائل او بیا دا غیر دا فائدې اغست دا چې که څوک دا وایي چې عبداللہ ابن مسعود نه قائل د قرآن د قرآنیت د دې دوو صورتونو د قرآنیت نو څوک هغه ته بدرد نه وایي خو که ما دا داسې لیکي نو ما ته بدرد وایي هلکه اول دا نسبت صحیح دی آیا ابن مسعود نو قائل شر المحذب وګوره د امام نووي د ابن حزم محلا وګوره دا نسبت غلط دی خدا که بعض اهل حدیثو لیکلی مې غلط لیکلی اصل کې عدم القراءت خلف الامام کې دا حنافو استدلال چې کوم دی هغه د سیدنا ابن مسعود روایتونه دی دارنګې عدم رفع الیدین کې هغې نه بحث نه کوم صحیح دی یا غلط خو دې استدلال دغه دی نه او دا صاحبان چې نور جوابونه کوي نو دی وایي چې د ابن مسعود نه ډېرې خطاګانې کېږي یو یو پکې دا ختم خول ده هغې دا څه کوی تاسو یو جزوي مسلې ده په صحابي کافر کې دا مونږ د استاذ محترم خول دی دا د هغه کمال دی ستا یو رایه ده بس ټیک ده ته د وجوب نه فرضیت یې قایل شه خو زمونږ د صحابي کافر کې نه دا ذهنیت دا فرقواریت مه کوئ دا فرقواریت دی دا غلط قول کوي هر څوک کې غلط کوي عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه د قرآن د دې آیتونو نه منکر نه دی دروغ وایي تاسو وګورئ خامخا علوم القرآن کې ما پوره بحث کړی په دې باندې یو یو سوال چې په دې کم راځي هغه ما ختم کړی د الله په فضل وما اسررت وما اعلنت کم چې زما پټ کړی دي او کم ښکارا کړی دي دې څه مطلب دی پیغمبر پټې ګناهونه کړی دي ښکارا کړی دي دې تواضع وایي سیدنا عیسی علیہ السلام هغه ته چې به الله ووایي چې یا عیسی انت قلت للناس اتخذونی و امی الهین من دون الله هغه جواب صحیح په حدیث اعتراض کوي نه په قرآن به هم درته خلک وکړي په حدیث اعتراضونه مه کوئ دا نادانۍ نه کوي دا خلک هم دکه قسمه سوال به په قرآن راځي بیا پیوال ته ناستې ګوتې وشمېرې دا یو ځای ووایه دا د یو محبت د دې یو دی منبع یو ده انت المقدم وانت المؤخر ته مقدم یې انسانان چې مړ شي د ټول نه مخکې به څوک ژوندی کېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم انا اول من زبلومبه هغه سره يم چې دا غنه وسه کیږي زمکه وکولاویږي تن شق الارض انا اول من تن شق الارض منه قیامت پر د ټول نړومبه ابا پامبیاو کې پټو انسانانو کې د قبر نه سوګ روزي رسول الله صلی الله علیه وسلم وانت المؤخر او تو رستو کوون کې څه مطلب پستکون کې دا مطلب چې نبی خدا خریم لیکن قیامت پر بدر ټول نه مخ کې پاسم ترست کوون کې او ته مخ کې کوون کې نور خدا عام الفاظ دي یو سره کامیابی یا نه کامیابی تر الله کار دے څنګه چې الله مؤخر دے الله مقدم دے لا اله الا انت او لا اله غیرک قال سفیان وی دا راوی چې کوم دے حدیث سفیان بن عینہ وزاد عبد الكريم ابو اميه
دے حدیث کے دادا ہم اشکال لکھ دا عبدالکریم ابو امیہ سوک دے یا دے عبدالکریم بن ابی المخارق اگر راوی ضعیف دے امام بخاری بانے چی خلق اعتراض کی پا ضعیف حدیث نو پہے کے دا تا ٹکڑا ہم دخ اول اعتراض پا علی ابن المدینی اس اعتراض پا درے چی دا عبدالکریم ابو امیہ چکم دے تا عام خلق ابو المخارق ہوئی و دا آغا دے وغا ضعیف دے امام بخاری دا غن روایت طول اخلی او دا وید دے حدیث دے ضعف سبب دے دائی جواب دارے چی گورا لا الہ غیرک پورے حدیث ختم شو کم حدیث امام بخاری دا علی ابن عبداللہ نویلو دا غا دے کیا ختم شو داور پسے دیتا استشہاد ہوئی امام بخاری دین استدلال نکی تدا خبری مکو ادا جگہ مو اخل کو تجدے کہ صرف ضعیف شینشتا استشہاداتو کے ضعیف روات بوی دارنگی تعلیقان چدے کم حدیث اخلی پہ کہ ضعیف راویان وی کوپڑے سا مساتا دان لہ امام بخاری انسان نو سو اپا قرآن کے اپا صحیح بخاری کے وفرقی کے بنائی عجیبہ خلق رہے تا حدیث مان لے خدا مطلب نہ رہے چکرے دے انسان نہ بس خطا نہیں کی دا غلط ذہنیت تے اول خدا کا جواب دے علا سبیل التسلیم خدا مونگا ٹول وائیو زیر امن نور کم از کم نور خلقی ہوئی یا نوئی چے امام بخاری رحمہ اللہ دیر کوشش کر رہے لیکن دا دیر کوشش باوجود کدا قصدن آمدن اغیقلی نو دا دیکھو یا وجہ دارا چے اغینا صح و شویدہ اور یاد آ شویدہ کم چے اصولی جواب دے دویم جواب چدا استشہاد دے استشہاداتو کے کہ بالفرض ضعیف روایت راشی نو مسئلہ نغرزی اور بل جواب درے داو کا چے آیا واقعی دا عبدالکریم ابو امیہ ابو المخارق دے دا اگر آوی نہ دے اگر آوی چا تیار دے اگر ضعیف دے بے شک حافظ ذہبی حافظ ابن حجر حدی الساری کے دار صحیح بخاری جی کا مشرحہ دیکھ لے فتح الباری دا راغے مقدمہ حاصل کی دے لگی بدے کے صفحہ 421 کے وزاد عبدالکریم ابو امیہ یعنی عن طاووس ولا حول ولا قوت الا باللہ ولم یقصر البخاری الا احتجاج وانما اوردہ کما حصل عندہ واحتجاج انما ہوا بے اصل حدیث عن سلیمان کا عادتی ہی یعنی امام بخاری رحمہ اللہ دے نہ استدلال نہ کئی بلکہ استدلال پزیبان استشہاد دے ادویم خبر درہ چی دا ابو المخارق نہ دے لکہ سنگ چے تو صحیح مسلم مستخرج دے دو حافظ ابو نعیم پہے کدا لکلی چی دا عبدالکریم بن ابو المخارق نہ دے بلکہ دا صحیح راوی دے امام بخاری چے استشہاد کر دے تو صحیح ذہنہ کر دے دا 421 کی صفحہ کے بیاو کو رہتا اللہ تو اللہ سے بوازش ہی کرتا بیاوی چے قال سفیان قال سلیمان ابن ابی مسلم سمعہ من طاووس عن ابن عباس رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم سفیان بیوی چے قال سلیمان ابن ابی مسلم تعلیقاً خلقوی کے ندا دیکھے تعلیق دیکھ تو امام بخاری استاد تیر درس کے معنی مغستہ ہو امام حمیدی امام بخاری بذاتر پراہراس استاد دے دیدر سند ضرورت نہیں چھے دے ہوئی کل امام بخاری چھے قال حمیدی مدد تیوریدی لی دے گا امام حمیدی در آگا مسند دے پدے مسند کے بلکل ابتدا کے دویم جل صفحہ 43
حدثنا الحميدي حميدي وي قال حدثنا سفيان قال حدثنا سليمان الأحول خالو ابن أبي نجيح قال سمعت طاووسا يقول سمعت ابن عباس. يعني دا روايت مرفوع ده دغلت گو بتال دا تاريخا خاري لكن دا امام حميدي رحمه الله چگم ده دا مسند ذكر کل ده ولكن هذا هو مسلم كارنكي. أقول قولي هذا. أستغفر الله لكم ولسائر المسلمين.